څوک په دزان څوک په پزان شي څوک په پیو دوکې حیران شي اے خان د مز زړه به مې وران شي او خانان به بیا سره خانان شي پکې به توی شي درامبیل چامبیل ګلونه جومات کې په ممبر ناس ملا خپله قصه وکړه بهر د پیزار ځای سره چا خپله قصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جمع خپله قصه نو لږ واوره ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو جمع پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپور ځل په ښکلو وکړه کې جولۍ به ترې راوړم پسرلی سو جانانا موسم مینې ته جوړ شو لیونی سو جانانا غانټو له خیره ګله شو اوړه کې جولۍ به ترې راوړم پسرلی سو جانانا موسم مینې ته جوړ شو لیونی سو جانانا غانټو له خیره ګله شو غانډول خیر ګل شو شړشم غندل غندل شو دا د سپرلي نخې دي چې تنورونو بل شو د غره لمن ته جوړ کور کې لوګې سو جانانا موسم مینې ته جوړ شو لیونی سو جانانا وې غانډول خیر ګل شو کلس کی سړے غم غلط تبی سړے ساج بزڑ لری دغ شرابی سړے غم چه پچا زورو کی بنگلو گے کبی سړے غم چه پچا زورو کی بنگلو گے کبی سړے تاپس خپس چه تاپس خبری سړے بلا لار چه نمو می زخر خو بخری سړے تان زمون کلی که شپن کی گی ما نا هم لارا کی تپن کی گی ما و ایل شپیل سر تراشا کنان و پخنداش و ویل نن کی گی سزا در جرم دی مجرم لور کی خو پیسلا دی پسورن کی گی جسم دینا و سیم ننو دی منیر جانمی گیلن کی گی دعا اخلی و خوک زڑل دوا گوری پا یو خکولی پس طول دنیا گوری سر می سپین شو خو دوران می لا تیر نده جینکی را پسی وسم پشا گوری بسم الله الرحمن الرحیم در طول و نمخ که خدا وعده ظلمی تا مبارکی و آیم الله ده لگه خادی بختور که قیس سب ناسته سیراج لالا ناسته دا آزمونگ مشران دی ده دید مخ شیر ما تا دیر زیاد گرانی دا تاسو که ما مانی پا زور و آی خو که حقیقت تر توی من دا سی پوی خلکو دا مخ شیر زنشم ویلی کوشش پا کوم چې شیرونه درته ووایم خو ډېر تنګول به هم نه کو او دا خلک ستړی شوی دی ګورم چې څه محله راغله دغه شیرونه دې ملګري وي خو نیمګړې وي دغه به درته ووایم چې راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي او رامخکې شی د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي د پیخې نه د چا خبره تیښته چرته کیږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي د پیخې نه د چا خبره تیښته چرته کیږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي او چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتي څه مخو که ده د چتي څه وزر دي چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتي څه مخو که ده د چتي څه وزر دي او دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زمانه په رښتیا مرور دي یو زوړ نظم درته وایم چې انسانانو لیونی کړم قیس لالا انسانانو لیونی کړم شیطانانو لیونی کړم د پیریانو سره ژوند دی مولیانو لیونی کړم په مذهب کې مذهبونه په مسلک کې مسلکونه په جومات کې جلوسونه په ممبر باندې جنگونه د چا تور پګړی په سر دی د چا سپین پګړی په سر دی څوک سر تور سرونه ګرځي د چا شین پګړی په سر دی په سندره مې کافر کړي په خبره مې کافر کړي چې د سوال جواب را نه کړي زر تر زره مې کاپیر کړي دی بس دته کاپیر وایي او دی دته کاپیر وایي زړه وایي ذهن دې کاپیر دی ذهن زړه ته کاپیر وایي چې په ده پسې پسې شم که په ده پسې پسې شم چې د ذهن لاره واخلم که په زړه پسې پسې شم
انا نا چې په د پسې پسې شم ک په د پسې پسې شم چې د ذهن لار واخلم ک په زړه پسې پسې شم دی وای دا عمل سنت دی وای دا منافقت دی وای دی په دوزخ دی وای دی په جنت ته ته په دوو کې حیرانې ز په سلو کې حیران يم چې په کم پسې پسې شم په دې خکلو کې حیران يم د یوې نه پاتې کیږو د پیسې نه پاتې کیږو موږ په دې جهان هم ډوبیو د هغې نه پاتې کیږو نور د هر څه نه باغي یم که هر سو جهنمي یم ته مې خوار زه دې ساقي یم زه دا نه چې فلسفي یم زه د هر چا نه کمزور نه سپوږمۍ یم او نه ستوری چې کینی راته څوک هم نه زه د داسې ونې سوری چې کینی راته څوک هم نه زه د داسې ونې سوری اذانونه مو یو نه دي اخترونه مو یو نه دي که په یو سب کې ودرېږو خو نیتونه مو یو نه دي د روجې مسلمانان یو د جمعې مسلمانان یو په توبو مې د توبه وي بې مزې مسلمانان یو د جومات د دروازې نه تر حجرې مسلمانان یو امانتو کې خیانت کوو بې وادې مسلمانان وي په نامه لاسونه کېدم که په زړه لاسونه کېدم چې امین په زوره ووایم که په خوله لاسونه کېدم په یوه دې پویه نه کړو په قصه دې پویه نه کړو ملا جانه لیونی شې په ټپه دې پویه نه کړو زه د چا نه نفرت نه کوم د دنیا نه نفرت نه کوم دا مې زه د چا نه نفرت نه کوم د دنیا نه نفرت نه کوم په انسان مې زړه خوږیږي د انسان نه نفرت نه کوم دا مې ټول د سر ګلونه د ملا نه نفرت نه کوم خو بس دا قیصه راله یوه کوي عقیده راله یوه کوي په قرآن لاسونه کېدی کلمه راله یوه کوي څوک په د ځان څوک په پزان شي څوک په یو دوه کې حیران شي اے خان د مز زړه به مې وران شي او خانان به بیا سره خانان شي پکې به توی شي د رامبیل چامبیل ګلونه. Right.